السلام علیکم شاهین ټیک چینل کې درته حال کلی وایو امید یم چې تاسو ټول به روغ جوړ خوشاله وي ژوند په مازه کې به وي په پیښور بډبیړه کې چې کومه افسوسناکه کومه دردناکه واقعه را مخته شوې وه دوستانو چې د خور خاوند خپل خینی یعنی علي مجنۍ چې قتل شوې وه او د هغې قاتل نو معلوم نو د هغې قاتل معلوم شوی دی قاتل د خور خاوند دی د خور خاوند د رښتینې انکار کولو په وجه باندې دغه علي مجنۍ قتل کړې ده علي مجنۍ دغه د خور خاوند چې کوم دی هغه خپل رول دپاره غوښتله خو دغې علم جنۍ ورته انکار وکړو د هغه انکار نه بعد دغه ظالم مدرسې ته ورغلې د مدرسې نه غیبه کړې ده درې ورځې غیبه وه په سلو نو ورځ باندې د هغې لاش میلو شو او د هغه لاش میلاوېدو نه بعد هغې سره ډېر زیات ظلم شوی دی د هغې په لاش باندې ډېرې زیاتې لوبې شوي دي ډېر ظالم داسې کار ولې کړی دی داسې ولې دومره په برباد خال سره قتل کړې ده د دې د قتل باره کې پوره معلومات تاسو ته دلته په دې ویډیو کې درکوم زموږ د ویډیو خامخا وګورئ چې پوره معلومات نه ځان خبر کوي دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانې لپاره زموږ شاهین ټیک چینل سبسکرایب کړئ نشان خامخا وکړئ زموږ خالي وانی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاویږي په پیښور بډبیډه کې چې کومه افسوسناکه کومه دردناکه کومه ډېر خلاصه واقعه را مخته شوې وه چې علي مجنۍ د مدرسې نه غیبه شوې وه او بیا هغه ډېر زیاته په بد حال سره قتل کړې شوې وه د هغه علي مجنۍ لاش پیدا شو د هغه علي مجنۍ لاش معلوم شو دوستانو لاش چې کله معلوم شو او د هغې نه بعد بیا د هغې قاتلانو پسې لتون شروع شو د هغې قاتل ګرفتار شو قاتل ول څوک نه بلکې د هغې د خپلې خور خاوند راوختو د خپلې خور خاوند دغه د خپل رول لپاره غوښتله چې دواړه خویندې به په یو کور کې ژوند کوي او زموږ وروڼو ترمنځ به اختلافات هم نه وي اتفاق به پیدا شي خو دې جنۍ د رښتینې انکار وکړو پس وجه به انکار کړی ځکه یا بالغ خراب و یا به جنۍ واده ته زنه کېدو دوستانو چې کله جنۍ د واده نه انکار وکړي نو ته به ورسه بیا داسې بد سلوک کوي چې ته دومره په بد خال سره قتل کوي نه دوستانو داسې ورسه بیا سلوک نه کوي خو دغه هلک نه دغه جنۍ نه دومره غلطیانې وشولې د هغه غلطیانو نه بعد بیا دغه هلک او دغه جنۍ د دوی دوانو قتل سبب ساتو او هغه قتل سبب نه بعد دغه ظالم ګرفتار شوی دی ظالم وایي چې او دما ډېره زیاته په بد خال سره قتل کړې ده دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانې لپاره زموږ شاهین ټیک چینل سبسکرایب کړئ نشان خامخا وخت زموږ خالي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاویږي.